واقعات د مریم بیبي الله تبارک وتعالى بیانوي او موږ مخکې ذکر کړی چې د مریم بیبي والد صاحب چې هغه عمران صاحب د بیت المقدس امام او دا هغه بیبي چې حنا هغه هم نیک خزه او کله چې دوی هغه وفات شول او بیا مریم بیبي واقعا بیان کړی چې هغه الله تبارک وتعالى هغه مور منښت کړی و حنا او هغه چې د لپاره چې زما چې کوم زوی کېږي بچي دا به د بیت المقدس خدمت کوي لیکن هغه د بچي په ځای باندې لور وشوه او هغه مریم بیبي وه او بیا یې کفالت زکریا علیه السلام وکړو چې بې موسمه میوې به ورته راتلې بیا الله تبارک وتعالی فرمایي چې کله دا مریم بیبي بلوغت ته ورسېده 14 کالو ته دغه کې ذکر کړی په 10مه سپاره کې واذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اهلها مکانا شرقیا د غسل کولو لپاره شرقي طرف ته لاړه او دغه ټیم کې وتا الله تبارک وتعالى فرشتہ جبرائیل علیه السلام انسانی شکل کې متشکل کو فتمثل لها بشرا سویا الله ته انسان سړی راو مخامخ کو د مریم بیبي وته وی کچې ته نیک سړی وي نو زستانه پناه غواړم په الله تبارک وتعالى سره ماته مرا نږدې کېږه او مریم بیبي ته جبرئیل امین انسانی شکل کې راغلی ورته وایي ستا به زوی کېږي او طالب الله زوی درکړي نو هغې ورته وی لم یمسسني بشر ولم اکو بغیا نه زه بدکاره یم او نه ما هغه سړی چا ګوتې نه دي راوړې واده مې نه دی کړی شرعي طور باندې هم او ناروا طریقه باندې ما چا ګوتې نه دي راوړې نو زه جبرئیل امین ورته وفرمیل چې زه د الله تبارک وتعالی د طرف نه راغلی یم قال کذلک همدغه شانتې به یې بغیر د واده نه بغیر د نکاح نه ستا به زوی کېږي او الله فرمایي چې دغه فقې ورته په ګریوان کې وکړو او د هغې نه بیا حضرت عیسی علیه السلام پیدا شو او چې کله حالت هغه د ماشوم د پیدا کېدو راغله نو مریم بیبي لرې لاړه یو ځای ته او یو کجورو ته هغه ډډه ووهله او دا الفاظ ذکر کړه چې یا لیتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا چې کاش چې زه وفات شوی د دې کار نه مخکې دا به خلک به څه وایي چې خلک به تهمت را باندې لګوي الله وفرمایل چې دا اوبه د کومه ډډه چې کومې ونې ته والې وه دا د خرما ونه وه کجورې د هغې نه به تازه کجورې راتلې او چینه ورته هم الله تبارک وتعالی برابر کړه او الله ورته فرمایي فکولي واشربي وقري عینا او په خپل زوی ته دې ګوره سترګې یخوه او که چېرې چا ولیدلې نو ورته وایي چې ما روژې نیولې د رب العالمین دپاره او خبرې ته مه کوه ته به خبرې نه شې کولی نو چې کله دا قوم ته راغله مریم بیبي او خلکو وکتله چې یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کان امک بغیا چې نه ستا پلار بدو نه دی مو داسې بدکاره وه تا دا کار څنګه وکړو هغې اشاره وکړه فاشارت الی الله فرمایي 14مه سپاره کې چې هغې اشاره وکړه دې زوی ته چې دا عیسی علیه السلام ته نو هغه وویل چې ماشوم به څنګه خبرې وکړي چې د مور په غېږه کې دی او زانګو کې دی او خبرې نه شي کولی او دغه ټیم کې عیسی علیه السلام خبرې وکړې پاک دامنې د خپل مور ثابته کړه چې قال انی عبد الله زه د الله تعالی بنده یم الله زه پیغمبر ګرځولی مسوب زه ژوندی یم زه به لمونځ کوم زکات ورکوم ما دمت حیا وبرا بوالدتي او د مور به زه ډېر هغه تابعداره فرمانبرداره به یم خبره به یې منم دلته هم الله دغه واقعه د مریم بیبي ذکر کوي چې دغه زنانه خپل هغه حفاظت یې کړی خپل ګریوان او ګریبان هغه یې صفا سوترا ساتلی دی او الله فرمایي دا واقعه مونږه د خلکو دپاره ټول مخلوق دپاره یو عبرت وګرځولو چې بغیر دا خاوندنا الله تبارک وتعالى په بچي ورکولو باندې قادر دی لکه عیسی علیه السلام او دا هم دی چې بغیر د هغه زنانه او بغیر د سړي نه هم الله تبارک وتعالى په خلکو باندې قادر دی لکه آدم علیه السلام بغیر د پلار او د مور نه پیدا شوی دلته الله تبارک وتعالى دوه آیتونو کې دا واقعه ذکر کړي والله فرمای والتي احسنت فرجها والتي او یا که زنانا خپل امت ته مریم بیبي احسنت چې هغه حفاظت کړي او بچي ساتلی او فرجها هغه خپل هغه ګریوان فنفخنا الله فرمای مونږ فوکې وکړو فیها د هغې په هغه ګریوان کې جبریل امین الله تبارک وتعالی را لېږلی انساني شکل کې من روحنا په زمونږ په حکم کې او زمونږ د روح نه او الله فرمایي وجعلناها مونږ وګرځوله دا واقعه وبنها او هغه بیبي وجعلناها مونږ وګرځوله دا مریم بیبي وبنها او زوی د هغې چې هغه عیسی علیه السلام دی آیة نښه للعالمین د خلقو دپاره چې دا زمونږ الله تبارک وتعالی په هغه کامل قدرت باندې د خلقو هغه یقین راشي چې د بغیر د پلار نه الله او بغیر د خاوند نه الله تبارک وتعالی اولاد ورکولو باندې قادر دی
والله فرمای ان هذه بشکا دغه توحید امتکم داستا سو ملت دین دی امتا واحده هغه ملت یو دی وانا ربکم او داستا سو رب فاعبدون زما عبادت کوي د بل چا عبادت مکوي والله فرمای وتقطعوا دوی ټوکړي ټوکړي کو امرهم خپل امر کار بینهم خپل مینس کی والله فرمای کلم دا ټول الینا منتا راجعون واپس کی با قیامت ورځ باندې به منتا راځي الله فرمای و زکریا اذ نادى ربه یاد کا واقعا د زکریا علیه السلام اذ نادى کله چې आवाज وکړو زکریا علیه السلام رب خپل رب تا رب لا تذرني فردا یا رب زما لا تذرني ما مپرګ دا فردا یواز وانت خير الوارثين او بشکتا ډیر غره د باقی فاتح کیدونکو نا فاستجبنا له الله فرمای مونږه قبول کړ دعا د زکریا علیه السلام وهبنا له يحيى مونږه ورکړو زکریا علیه السلام لزوی د هغه یحیی علیه السلام واصلحنا او مونږه قابل کړه له دا د فارا زوجه بیبی د هغه انهم بشک الله فرمای چې بشک دوی کانو دوی یسارعون جلتی به کوله فی الخيرات نیکو تاپنه کو نیکو کارون د دوی چاته کوله جلتی به کوله ويدعوننا دوی با حاجتنا غتنا دوی با بللو مونږه رغبا ورهبا فامید سره او پیر سره وکانو لنا او دوی زموږ د فرخاشعين عجز کون کی فعبادت کی والذي الله فرمایا که هغه زنانه یعنی مریم بیبی احسنت چې حفاظت کړي او فرجها د خپل گریوان فنفخنا والله فرمای مونږ فوکی او فيها فاغه گریوان کې من روحنا زمون پاغه روح سره یا زمون په حکم سره وجعلناها والله فرمای مونږ ګرځول دغه واقعا او دغه زنانه مریم بیبی وبنها او زوی دغه مریم عیسی علیه السلام آیه النخل العالمین دخل کفارا ان هذه بشک دغه توحید امتکم استاسو امت استاسو ملت امه واحده ملت یودی وانا ربکم او استاسو رب یما فعبدون زما عبادت کوي وتقطعوا الله فرمای دی ټوټه ټوټه کړو امرهم هغه خپل امر او کار د دې خپل بینو خپل کی کلن دا ټول الینا من طرف تراجعون واپس کیږي با الحمدلله